وإذا قيل لهم وركلا تشويلي شديد لا تفسدوا راني مكوية تاسو في الأرض بزمككي ديكي الله نوري نخي خي لكسرنج مخكي نخي بيان شوي چدا بیمان خلق دی دوکا ورکون کی دی اللہ و مؤمنانو تا بے شعور دی مرضیان دی زڑنو کی روحانی امراض پراتے دی دروغ جن دی ہمیشہ دروغ وی ندقشان فساداتو تا اسلاوی دا دی بل مرض دی او بل دا چی مخ کی او فرمیل دی لعذاب علیم دی پا دی وجہ چی دی ہمیشہ دروغ وی نو بل پدی وجبانی چی دی فساداتو تا اسلاوی پدی وجب مولا عذاب علیم دے و اذا قیل دا عطف دے پا مخ کی بانی نو دویم سبب داغی عذاب علیم پا کی بیانی اور کلا چی اوے لیشی اذا دا تعمیم اوقات دا پر رازی قیل دا تعمیم قائل دا پر راغلے پدی کی اشارہ دے اڑختا چی اورانے یو منکر پا معاشر دا مسلمانانو کی چا مولی دا او کل مولی دا نو دا غزی مواری دادا چی دیو پاقی بانی رد کئی ذکر نبی علیہ السلام سوئی من را آمن کم من کرن فل یغیر ہو بیدی چام چی دا توسن یو گناہ کار ولی دا پکار دا چاگی کی تغییر پا لاس راولی خدا علا چی ستا دا لاس وسوی گورے کدغ دې وس نشته نو بیا په خله باندې پاغي باندې ردو کې چې دا کار ګناه ده مکه وای داس خو کو د خلی و انام نشه کولې نو فبی قلبه زړه کې باغې ته بد ګوري او د زړه کې او ته بد قتل دا هغه ادنا ترین مرتبه د ایمان ده او دا ډیوټي د چا ده نو دا د هر ناری نم ده او د زنانم ده نو په معاشره خپل کې چې کم منکر او ناروا مونږ تاسو یینو پاغي باندې مخامخه یا پا لاسر رد کو منکو بے ختمو باغ منکر یا پا زڑکی پا خلبانی و پیرت کو یا پا کم از کم پزڑکی بو تا بدگورو دا دا هر مسلمان ڈیوٹی دا او کم ٹیم کی بینو ازاد تعمیم اوقات دا پار آر ٹیم چیز سی وی دیشو بس دا سی بکے بے انہین المنکر دلتا اللہ لاول کڑا لا تفسیدو فی الارض سرا او آمینو کما من الناس دای رستو ذکر کرده دیکی اشاره دا چی منافق خلقو تا بلاول نهی دا منکراتو که رستو با دعوت دا معروفاتو ورکه او پا دعوت که گور دوار خونه یو نهی دا منکراتو نو بل دعوت دا معروفاتو نو منافقین تا لاول نهی دا منکراتو ضروری دا ار کله چویل شدی تا لا تفسدو رانے مکوی تاسو فی الارض پزمکا کی قالو وایدی انما نحن مصلحون یقینا خبر دادا بلن دا منگا اصلاح کون کیو داد دی خلقو دا حسر دا دعوا دلالت کی پدی چی دی خپلو طولو اعمالو تا اصلاح ویلا او دغه فساد د دوی دوی ته فساد نخکارا کیدو ادی چې کوم څه کول هغه سو شرکیاتو بدعاتو نور شرونو چې ارستو ذکر کو نو دې نه دا خبره معلومیږي چې دې ظالمانو د خپل فساداتو ته د اسلام نسبت کو نو په الفاظی دیگر سره صحابه کرامو باندې دی تنس کو چې دا دوی سکی اصل رانی وی دغ دی نعوذ بالله او دا منگ چی سکو نو دا اصل سازه دی الله عز و جل پی رد کی الا خبر سے خلقو انہم بیشک دوی چی دی هم خاص دوی المفسدون رانے کو ان کی دی نو چی دی خاص رانے کی بیا سنگ زانت مستحین وی نو بیا اللہ دا دی با آغا زور مرض راوڑی ولیکن لا یشعرون لیکن دی نپویگی پا خپل ورانی کولو بانده عدی چکم ورانی کول آغا ورانی اللہ تعالی قرآن کریم کی پا مختلف مقاماتو بانی ذکر کری دی آغا ورانی دا دی سو نو یو ورانی غط
اغا د شریعت مخالفت دی خلکو کو لکه سرنگ چی بنی اسرائیل د غورانه شروع کړي الله دا غی خبر ور کړي لتفسدن فی الارض مرتين نو د سیدغه شان د الله د شریعت مطهره خلاف ورزی په دی خلکو کې موا دغه شان بل شرکیات کول دا غټ رانه دی دام پد وی کیو شرکیات تم فساد وی لیسوی دے خلاف ورزی دے شریعت تم فساد وی لیسوی سورت بنی اسرائیل سر و رم آیت کے و اعراف شپک پنزوستم کے بل دا چی دو نور و خلق و پردو مالون خوڑل پناروا طریقو بانی دیتا ہم فساد وی لیسوی دے یتیمانان و مالون خاص کر پحیلو چلون و خوڑل دیتم فساد ویلے شوی سورت یوسف دریاو یایم کی او سورت بقرہ دو سو شلم کی او بل فساد دیتا ویلے شوی دے چی فصلون دا خلق و زائع کول نسلون برباد اول دا پا سورت بقرہ دو سو پینزم آیت کی راغلی دا اللہ و رسول طاعت و تابدارین خلق منا کول پا سورت نمل اتسلویخ کی راغلی کفر او بدعت او گناهونه اختیار اول سورت سواد اته اجتماعیت کی راغلی ارتداد اختیار اول او لاری شو کول او دا غشان تکی دا شادی شدگی نپستا نکاح نپستا بدکاریانه کول دی طولو تا فسادات ویلی شوی دی لکه سورت مائده دو درشم کم دا تذکر راغلی دغشان دو ضرورت پټیم د مؤمنانو نصرت او تعاون او ملاتړ پرې خودل دام فساد دی لکه سورت انفال 73 آیت کې دا ذکر شوی دا امور ټول د خرابۍ د عالم اسباب دی او د الله د عذاب د راتللو ذرایع دی دا جرایم په دې منافقانو کې وو او به یې ځانته مستحین ویل دا ولې ځکه چې دا بې شعوره دی نو اللہ وی خبر سے خلقو بے شک دوی خاص دوی وران کاری دی لیکن نپوی گی دی پخپل ورانو باندی و اذا قیل لهم ورکل چویل شدی تا آمینو ایمان راوڑے تاسو سنگ ایمان راوڑے کما آمن الناسو لکسرنگ چی ایمان راوڑے دے صحابہ کرامو الناس کے الف لام عہدی مراد صحابہ کرام دی او صحابہ کرام مراد کیدل ابن جریر طبری ابن کثیر او ابو عبداللہ القرطبی رحمه اللہ دل ترا نقل کری نو معلوم شوا چی مونگو توسل ایمان پشان دا صحابہ کرامو خپل ولی پدی قرآن و حدیث باندی اغاز مونگا ستاسو طول امت دا پارا ماڈل و نمونه دا کاغشان ایمانم قبول کو راوڑو نو اللہ بیرانا قبول کی پا ہدایت باو گرن لیشو او کاغشان نو نو گرے بے اللہ من قبلی زکا اللہ بلدے کی فرمائی لی فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِحْتَدَوُ کدا خلق ایمان راوڑی پشان داغی چسنگ صحابہ کرامو راوڑے دے نو اللہ و یقین دا خلق با پا ہدایت باندی شی خوک دغشان ایمان را نوڑو نو بیا ہدایت بانی نشی کیدلے کلا ہم اللہ دی منگو توستا دا صحابو پشانتی توعاتو تابیداری و ایمانداری را نصیب کی دا آیت بیا دا صحابہ اکرامو پا جلالت شان و عظمت مقام بانی لوی دلیل لے زکا اللہ عز و جل بطور مادل نور عالم تدی پیش کری دی نو رد دے پدی کی پاگا خلقو بانی چکم صحابہ کرام مرتد گنی پست دا وفات دا نبی علیہ السلام نا یاد آغی پشان کی گٹ یا خبر کئی یا پاگی ناغی پا عظمت بانی اعتراضو نا کئی دغشان خلقو بانی دے کی رد دے سخ دا سی ندا پکار چی منگو توسو دا خپل نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا مرگرو پا بارا کی دا قسم خبری واورو سورت توبہ کی اللہ عز و جل دخپل حبیب دخمرگر و شان بیان کرے دے پو آیت نمبر سلم باندی علت اللہ تعالیٰ فرمائی لی دی لگ راوارا ویدہ آیت
سلم نمبر آیت سورت توبہ. والسابقون الاولون اولان دکیدون کی ایمان تا دغشان بیانی کو اعمال تا ہجرت تا الاولون درنبنو مهاجرین انصارنا والذین واغا کسان اتبعوهم چیاغی تابداری اختیار کرد دغی خلقو مهاجرین انصارو بی احسان پخیست طریقه یعنی داغی تعریفم کئی او داغی طاعت و تابداریم پخیست انداز بانی شروع کرد. نو اللہ عز و جل دغی خلقو مقام رتبه بیانی رضی اللہ عنہم راضی شوی اللہ تعالی ددوین و رضو عنہ او دی خوشال دی دا اللہ تعالی نو تیار کرے اللہ تعالی دی لپار جنتنا تجری چی بئی گی با لان دی دو ونو دو بنگلو دا آغینا الانہارو ولی ہمیشہ بئی دی پاغے کے ہمیشہ ذالک الفوز العظیم دادا کامیابی لویا. نو دی آیتنا معلوم شوا چی مہاجرین دی او کانسوار صحابہ کرام دی او کاغی پسی روس راغل امت دی چی پخیستہ طریقہ داغی پیروکاری اختیارون کیوی دا طول دا اللہ پا دربار کی غورا و بہتر خلق دی اللہ تی خوشحال دی و جنتیان خلق دی. سورت فتحہ تلسم او یو کم دیر شم کم اللہ دا دوی شان بیان کرے دی دغشان پا سورت حجرات دریم او ومیت کم اللہ شان بیان کرے دی پا سورت آل عمران یو سل دریم او یو سل لسم آیت کم اللہ دی شان بیان کرے سورت انفال چورت تر آیت کم اللہ دی شان بیان کرے احادیث مبارکو کم دا صحابہ اکرام الوڑ مقام راغلے یو دا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد دے کتاسو کی لو انفق احدکم مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصیفا دا صحابہ و شانو پی جنی دون اوچت مقامی دے کستاسو نا یوتن لگی شو دو حد غروم رسر زر صدقہ کی ورکی نو دا صحابہ کرامو دا یوی لپی یاد آغی دا نیمی لپی صدقی ثواب نشی حاصلو دوم رو لوی مقام اللہ غیل ورکڑے وحود غر داس ورکوٹ شیخونه دی او بے سرزر آتی عام سخونه دا غشان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمائی اللہ اللہ فی اصحابی دا اللہ لحاظو کے زمان دا مرگرو پا بارک دا اللہ لحاظو کے دا اللہ نویرے گے زمان دا مرگرو پا بارک لا تتخیذوهم عرضا من بعدی دا خپل اعتراضون و تعنون دا پارا زمان دا مرگری سبالا نشانا مگر دوئے چیار اعتراض پا صحابو بانی تاسو کوئی نن سبا خلق راپاسی وی ابو حریر رضی اللہ عنہ چی دینوی دا غیر فقیح دے دا اعتراض صدا پارا کئی نو 5375 احادیث داغی نرا نقل دی اصل کی دگا احادیث سرا دا مشرانو دا دوی دا مشرانو دا دیرو اقوالو تردید کی گی نو دا غخپلو مشرانو دا اقوالو محبت دا دی پا دی زنونو کی دونه ننواته چه آغا دا صحابی شان گٹیا کئی وی دا غیر فقی دے علاکا غیر فقی تا چا تاوی چه حادیث ور لدیر ورزی دا تا غیر فقی وی تلک سوچو کا فقی خو ستاسو پا زمانہ کی چه اسوک پا مدرسه کی وقت تیر کی و پینزش پک کالا تک کالا لس کالا نو آغا تاسو فقی گنی او دا محمد الرسول اللہ پا زمانہ کی چی دا غصر پا صفق کی وقت تیر کرے دے اگا غیر فقی گنی او بیا اگا صحابی چی دا نبی علیہ السلام پا دور کی اگا فتوی ورکولی دا فقی ہو زکے فتوی ورکولی صحابہ اکرام و قاضی مقرر کرے دے زکے فتوی ورکولی او تا غط غیر فقی وے او بیا ورپسی وی انس ابن مالک دام غیر فقی دے انس ابن مالک لس کالا دا نبی علیہ السلام پا مدینہ کی خادم پاتے شوے ننن زمانہ مدرسو اتا کالا نساب چی خلق کوئی نو خلق تا مولی سے بوئی فقی سے بوئی او آغا تا غیر فقی وے بے وئی الٹا چور کوٹوال کو ڈانٹے چی تاسو
صحابه کرام پس کنزلی کوئی بد وای منګ وای چې صحابه کرام پس سوک کنزلی بد وای دا فاسق فاجر دے گمراه دے دا صحابه کرام شان دا دا الله په دربار او رسول الله په دربار باندې دونه اوچت دی چې الله یې نور ته په نمونه کې پیش کوي مونږ تاسو باندې د هغې په شان طاعت او ایمان فرض دی. د هغې ایمان څنګه و؟ هغه قرآن او حدیث والا و. هغې کې بل څه نه وګورئ ځکه بل څه هغه زمانه کې ونه نو بل کوم کتاب وځه هغې به څه شي ایمان راوړی و. همدا د الله کتاب و ورسره د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې وې او چې څنګه به د قرآن او حدیث خبره وه هغه شان به پیدا هغې عمل و. داسې خو نه وه چې ګینې بس روستني راغلي کتابونه چې سل او دوه سوه او درې سوه کاله پس او پنځه سوه کاله پس لیکل شوي هغې پسې هغې تله نه هغې مقه د نبي علیه السلام فرامین و او د الله کتاب و هغې پسې به تلل اقا شان چې اوس هم څوک وکړي الله تعالی والا هدایت او نجات او کامیابي ورکوي. وإذا قيل لهم ورکل چې ویلې شي دې ته آمینو ایمان راوړی تاسو کما آمن الناس لکه څرنګ چې ایمان راوړی دی کاملو خلقو مطلب صحابه کرامو قالو وای دي انؤمنو آیا منګه ایمان راوړو کما آمن السفها لکه څرنګ چې ایمان راوړی قم اقلانو. صفحه جمع د سفیه ده. سفیه هغه چا ته ویلې کېږي چې هغه د خیر و شر په کارونو کې پوهه بصیرت نه لري. نو دې جاهلانو چې صحابه کرامو ته صفحه ویل نو دا ولې ویل؟ ځکه ویل چې د دې خیال داو چې دا موږ کم کار کوو نو دا هوښیارتوب او ښه کار دی او دا دوی چې څنګه په دین باندې کلکوالی اختیاروي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم کلکه تابعداري کوي د هغه د تعلیماتو ډیر خیال او پام لري دا اصل کې ناپوهه دي قم اقلان دي نه پوهېږي سبا له بله ورځ له د کافرو غلبه راشي بیا به څه کوي. نو دې د خپلو کړو ته هوښیارتوب وایه الله عز وجل پر رد کوي الا خبر شي خلقو انهم بیشک دوی چې دي هم خاص دوی السفها قم اقلان دي. خانو چې دی قم اقلان دي نو بیا ولې صحابه ته قم اقل وی؟ ولکن لا یعلمون لکن دی نه پوهېږي په خپله قم اقلتیا. دا ځکه هغه هوښیاران زمانه او هوښیاران دین هغه دی ته قم اقل ښکاري. دا بیا بله یو اهم مسله په دې کې یاده کوي چې قم اقلتیا اصل کې څه ده. نو قرآن کریم نه معلومیږي چې قم اقلتیا یا شرکیات کول دي لکه څرنګ چې الله عز وجل په سورت انعام کې د دې تذکره کړې ده. سورت انعام کې صفحه هغه چا ته ویلی شوي دي چې کومو خپل اولاد د غیر الله نظرانه منښته کو یا خپل مال او الله عز وجل سره شرکا جوړول. دغه شان سورت بقره کې سیقول السفهاء سره قم اقلان هغه چا ته ویلی شوي چې د نبی علیه السلام په عمل یا د صحابو په عمل باندې اعتراض کوي. او سورت بقره کې الله عز وجل قم اقل هغه چا ته ویلی چې د دین ابراهیم ملت ابراهیم علیه السلام نه مخړی. الله عز وجل فرمای ومن يرغب عن ملة ابراهيم الا من سفه نفسه. ناړی مخ د دین د ابراهیم علیه السلام نه مگر هغه څوک چې قم اقل کې خپل ځان. دغه شانتي څوک چې الله عز وجل باندې افترا کوي نو دا سفیه دی قم اقل دی لکه سورت جن ناغي په څلورم آیت کې دا راغلی. دغه شانتي دا الله عز وجل نامناسب سوالونه کول دا هم صفاحت او قم اقل تیا دا. سورت اعراف یو سل پنځه پنځوستم کې دا راغلی. الله عز وجل موږ تاسو د قرآن او سنت تعلیماتو سره هوښیارانو ګرځئ او د صفاحت او د صفهاو نه دی الله موږ تاسو ته حفاظت را نصیب.
او خيارتوب د الله د کتاب او د رسول الله د فرامین نه بغیر په یو انسان کې نشي پیدا کېده. وجدا دا الله عز وجل په قران کریم کې د قران د نزول فائده دا بیان کړي لعلکم تعقلون د پاره چې تاسو نه عقل من جوړ شي. سورته یوسف کې راځي او الله عز وجل د قران او د رسول الله د را لېګلو فائده دا بیان کړي دا چې الله عز وجل تاسو ته په دې باندې تعلیم دا غصدر کې چې کوم باندې تاسو نه پوهېدئ. وإن كنتم من قبله اگر کتا سو د دې قران او حديث رات رسول رات لن مخ کې د گمراهان نه وای دا په سورته بقره کې رسول راځي. نو حاصل دا عقل منتیا په قران او سنت او خيارتیا په قران حديث په انسان کې پیدا کی. نبی علیہ السلام سکولی تعلیم او کالجی تعلیم نه ویلې او نور د دنیا هنرونه نه وزده خو لیکن هغه داسې یو عظیم بنده د الله ګرځېدلې و چې ټوله دنیا انسانان تعلیم یافته و که بې تعلیمه هغې ټول عاجز او بې وسه ګرځولي و. دا دونه لوړ مقام ته دی په څه ور رسېدلی و نو د دې بنیاد اقرا باندې و چې ته د الله وحي ووایا او د الله وحي لوستل د هغه د دې دونه لوړ مقام ته رسېدلو سبب شو. اوس هم که څوک د الله وحي په صحیح معنو کې ووایي نو لوړ مقام الله په دې ورکوي داسې مقام چې هغه مقام د دغې شان خلکو نه علاوه بل څوک نه شي حاصلولی. ولکن لا یعلمون دی چې د دین پوهانو ته قمقلان وایي نو وجه دا ده چې دی په خپله ناپویه قمقلان دي نه پوهېږي په خپله قمقلتیا. سبحانك الله.